من په نورنګ چوک شه ډېر زیات د دینه لګیاي خلک خزوال خو په موقع یو برېتواریا دانګې ده دا پوښتنه ونه وکړه چې نیښ خو ګرام نه چې ترپیزیتو د مرا غاډ برې ترې شي څو ویلې ترپیزې دو ته ای چې اسنا جګړې کېلې دو ای برېت نو دو برېت د دې رینا شه وګورې نن ځانګي په خره راونه اورډر خورانګې نه ولاونه کې کور چالي نه چې کونه پرې کې نو ته وای چې ځانګي موټر سایکل د سکه دو وای چې اسنا پېټرول د څه زوي تر ورته وي چې می دې موټر سایکل نه پرې تا پېټ یو ته وای پېټرول د څه مقابله لګیا دو لکه پاکستان او د انډیا میچ کې په دبل هم یاشې ټماټر داسې زویته راتېدلي چې خلک وې پولیا غوندې د ګیتا اورسا کاوه نن داسې زویته راغل چې ټماټر 30 روپیه کیلو دی او ډېر خلک یې ایمول کې سره فری ویل چې دا وینا دیتای او بل طرف ته یو سړی چې د پیو د پاتا وکړا پاوران به وشه شو او ډاکټر بګه د اسپیټال کې ورا کاوه زه ګوندې د دې پینا وتا ولګېدل خو دای په خوښ نه لږ چې کلا په خوښ وغای ډاکټر بګجه وتا ول چې اخر کې نو واجوا چې ته به ورته وي وتا ول چې په ټول اورش ز دوا سواری پیو غټو او پیو ز دوا سوا سپری پیه کیلو وي ځکه از دې په دستنس په ځون پې نسل او په ځکا ولاګېته په ګوند دې نیو سه باندې ریکارډی نا موت کړل مې کا بیا داسې زوي تا وراو ساو چې حد نا زیات ګرون شو وار تړای وار رنکای میک اپ کای او چې کله مو خو وینځي داسې رنگې لکه غبرې سم سره تا ډاکټر خانه ته وویل چې موسم 22 ډیر تر راته دلا دا په دبل هم یا شوه ډیر زیاته ګرمي لاګیا شي او په دا ګرمي شوه ډیر خلک په تر تر راځي ډاکټر بګجه وویل چې دغه پر مو یو کوستا یو کړی دو جوړا کړی دو اچار کروڑا وم تا وی دا کوستا یو یو په ملاوي او بل طرف ته نسکار کمپنی ډیر زبردست تل دی ډیر خلک په جوړینا دردینا کوي او ټول اشپا په ویشا تیرا کی ایدار دینا او انشاءاللہ دے خدای پا پازل چھے کم تیل چا دا استعمال کری دی نسکار کمپنی ایغے ایدغے تیلے تعریف کرا دا تعریفے واجہ ایداغا دو چھے نسکار کمپنی کم تیل دی دیر زبردست تیل دی او دیر خلقی استعمال آئی بل طرف تا یو پانجو پایو او یو بنی سائی سرانو سی چا چانک پانجو پی اکڑن چھے تز اگر نبادی دیر پخلے تی گنو چاول خو بنی سی اٹھائی چھے پانجو پی اوری را چائینا او دینو کیا پاتا لائی ایس کا دیر پخلے تی گنو چاوے خو مخ سے اوریجنل نو کیا ایمی سابرینا سر کا اورا تے دل او ایمی رو یوٹیوب چلن انصاف نیوز باننو دا سبسکرائب یا کے او لائک یا کے او شیر یا دغه سره د اجازه غوړو د خدای په